شو دیوبند دیوبند کې علم وکړه د چې کله دار علوم دیوبند د علم زکړه د پاره لاړم لازمي تعلیمات را کوې نن چې تاسو ته په کوم موضوع باندې خبرې کول غواړم هغه دا ده چې دا دین څومره په سختو سره راغلې دي مسلمانانو وروڼو دا دین چې موږ او تاسو ته نن میلاو شوی دی دا موږ او تاسو ته داسې په مکتو کې نن دې میلاو شوی دی دې لپاره دا سوانو قربانۍ ورکړې دي دا دین موږ او تاسو ته د صحابه او د تابعین او د تبع تابعین او د علماء کرامو د وینو په چپو سره راسېدلې دي دې لپاره علماء قربانۍ ورکړې دي دې لپاره علماء یخنۍ برداشت کړې دي دې لپاره علماء ګرمۍ برداشت کړې دي یخنۍ دې نه دي کتلې ګرمۍ دې نه دي کتلې لوګې دې نه دي کتلې تندې دې نه دي کتلې په دې سختو کې دا علم حاصل کړی دی او بیا موږ استاد دې بچو ته مودلې دي حضرت عبدالقادر رحیم الله رحمۃ اللہ علیہ فرمایي ماشومان کې مې ډېر جان پایس ولې عالم جوړ شم او د پلار مې هم ډېر جان پایس ولې بچې مې عالم جوړ شوې پلار مې وفات شو او میرا دوی بچې لاړ شه دیوبند ته دیوبند کې علم وکړه زه چې کله دار علوم دیوبند ته د علم زده کړې لپاره لاړم لازمي تعلیمات را کوې هغې سره چې د لنګر کوم سیسټم و کوم د ګارې د علماء کرامو سیسټم و هغه پوره شوی و د ده لازمي تعلیمات معذرت پیش کړو چې موږ سره د تعلیم داخلې گنجایش نشته ده ورته وویل د لرې نه راغلی یم په دې ښار کې مې څوک شته دی هم نه مسافر یم یتیم هم یم خیر دې ما لږ داخلې دپاره داخله ما راکړې هغه ورته وویل تاسې داخله غواړې درته به میلاو شي لهذا مدرسه ستا د روټۍ سیسټم نشي کولی مدرسه ستا د روټۍ انتظام نشي کولی ده ورته وویل ټیک تصرف داخله ما راکړې زما د مور ډېر زیات پیسې چې بچې مې عالم جوړ شي پلار مې په دې ارزو تمنا فور د لاس داخله ورته ورکړه حضرت عبدالقادر رایپوري رحمت الله علیه پر واقع په خپل باندې لیکي مسهر نه در کې دین استم او کله چې ماسپرین پر وای ګرام مطبخت احمد عام ته روټه خورا ټپار روان شول هغه وخت ما سره بيستر هم نه و او صادر مې روان استر استر ته کې بدلو او چې چې مې روان دراغه زه یتي مو په پیسې را سره نه وې دا د دلال دې سره وا او نه د پاس دې سره وا ما د مسجد په مولونو کې ځان مې ستو مې راول دا ورته چې ما بده کې دې کړې او کله چې ما سپوږن پر وای ګرام بیا مطبخت ته روټه لپاره روان شول زه د وندې رز نه مرم هغه وخت ولارم دار علوم دیوبند سره خواده پر پنڈی وا هغه پر پنڈی کې جهل کو بدر دي کمی کینه وړلې وي کمی هر ګودین باندې وړلې وي دا هغه را پوسټ کې کومه په شابه کې وا چول او دني غار له بلالم یا به په کو باندې تفاضل په تور کې هغه کې بیا وړل یا به میرا تسوا کو ربا ساده غل هم څنګه لپاره راغلم ربا مال د خپل علم نه علم راکا ربا مال د خپل علم نه علم راکا الله دې عالم جوړ کو پړم بنې کار چې مره کور دلار مو دې ځان جوړلو عبدالقادر رحیمپور رحمت الله علیه مور تواری مور وای جوړ دا موږ د علم څنګه لپاره لګلیم وی بچیا ستاد بلا دې ځان پوهې چې بچې مې عالم جوړ شه لوکاش جنن ستاد بلا ور دې او ته پور دا دنه کې دې دا دې دې دوی ستګار کړې دا بغار کې هارونا جبرې وې نو ته بچې دا ځان پور دا دنه شوې او کاش بچیا چې ستاد بلا ور دې یا زما وسره دې دې نو ته مرګ شو روټې بده مې دا نه مور دې دلته پخړې وا زکه د وروش روټې بده نه مړې خو کړې دماغ مور ته خپل باندې سمونې وې او په خپل ټکي دې مور ته مسه بدرا ستاد بچو په ګوند کار کې دا ور بشو روټې دې دلته نه بده نه دغه نه مور دې دې ستاد بچو د میوې په پستکو باندې علم حاصل کړې دې الله رب العالمین دې لوی عالم جوړ کو الله پر ربي مقام وا کو الله پاک دا اولیاء او سردار جوړ کو شان و شاه کشمیر رحمت الله علیه د شاگرد تیر شوی دی سید عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه د شاگرد تیر شوی دی دلوی اولیاء او اولیاء او سردار الله جوړ کو دلوی اولیاء او مفسرین او استاد الله جوړ کو دی علماء او قدردانی وکي نو علماء او قدرې مکه وای نن چې ستا بچي عالم جوړیږي په دعا کې مولانا عبد الرحمن مې روا نن چې ستا بچي عالم جوړیږي په دعا کې دا ملنګان فقیران مې روا دی د دې رستم تر علم را حاصل کړی دی او بیا ستا بچو ته مودلې دی نن جیران شي مسرو غړ او رب تسوار غروا د دې رج لایق نو ما رب زما به وتا یو تو غرا سا وتا دو غرا رب د دې پتنو بدور کې زما بچي حافظ جوړ کو رب د دې پتنو بدور کې زما بچي عالم جوړ کو دی ول مو د پاره دعا غواړي دی ول مو د پاره دعا غان غواړي الله د دین د پاره خو د ما ضرورت راځي مال به ورکو ان شاء الله الرحمن خو د جان ضرورت راځي جان به ورکو ان شاء الله الرحمن الله رب العزت مونږ او تاسو پروج محشر د نبی مهربان د لاس مبارک او د حوض کوثر په نصیب کې واقول قولی هذا استغفر الله العظيم وما علينا إلا البلاغ المبين.